تاخد موږ سره شو د ملټي پرابلم په باره کې خبره اوس پکې موږ دلته کې د بلډ ترانسفیوژن خبره کوو چې لکه څوک په چاره بلډ ورکول شي لکه دا بلډ ګروپ سیستم یې دی کنه دا بلډ ټی پرس کا یو کس ته بیمار دی هغه تر بلډ ضرورت دی نو څوک په چاره یې نه ورکول شي څوک به نشي ورکولی ګوري موږ په بلډ ترانسفیوژن کې دا خبره کوو لکه بل پرس کا زموږ سره یو کس دا دی او یو کس دا دی لکه زه به دا ویم چې لکه دا بیمار دی نو دا او ریسیپینټ دا به یې نه اخلي او دا ډونر دی ډونر چاته وایم چې یې نه ورکوي نو دلته کې به د ډونر او د ریسیپینټ په باره کې دلته کې دوه خبرې دا خبرې یاد وساتئ دا دی معنی کړي ګوره د ډونر به همیشه مونږ انټیجن ټچ کوم انټیجن وزه په دې کول دایره د څه شو کوم ګوره چې څوک چاره یې ورکې ته به دا غو انټیجن ګوره چې دا څه کوم انټیجن ورسره دي او ریسیپینټ به همیشه تاسو شي دغه کې انټیباډیز انټیباډیز شکل څنګه دي چې وای شان شکل یې کنه دا به ته انټیباډیز ګوري انټیباډیز نو پرس کا دی انټیجن انټی باډیز سمې نه کانو ګورې بیا به انسان وژنې مړکیږي به لکه دلته پوس موږ دا خبر وکړو دا دا سیز ما جوړ کړی دی کنه دلته څه ګورې دا کوم بلډ ګروپ دی دا او دی زه به مارکر دوباره شروع دا بلډ ګروپ او دی نو بلډ ګروپ یونیورسل ډونر دی یونیورسل ډونر د یونیورسل ډونر مطلب دا دی چې دا په دنیا کې چې څومره په ای بی او بلډ ګروپ سیستم کې کسان دي هر چا رینور کولی شي ګورې د دې تیر راغله علم ورکول شي د دې نه تیر ایر راغله بیل ورکول شي او دا ای بی له مين ورکول شي او یونیورسل ډونر دی اوس د ای بی خبره کوم دا ای بی چرچا بلډ ګروپ دا که زموږ سره یونیورسل ریسیپینټ دی یونیورسل ریسیپینټ مطلب دا چې دا هر یو کس نه بلډ اغېستې شي ګوره د او نه اغېستې شي د بی نه اغېستې شي او د ای نه اغېستې شي دا خو دوه سیمبل خبرې وي او دلته کې به اوس دا بی نه بی به همیشه د بی نه وینه اخلي او ای به همیشه د ای نه وینه اخیستې شي او او به همیشه د او نه وینه اخیستې شي دا خبره اوس یاد ساتئ خو جناب اوس دې ته وګورئ لکه پرس دا یو کس دی ډونر دی دا ریسیپینټ دا بیمار دی او دا د لینه ورکوي خو ګورو لکه پرس دا د بلډ ګروپ بی دی او دا د پرس کا بلډ ګروپ ای دی دا داسې کس دی د دې وینې ګروپ ای دی او دا د بی دی دا د لینه ورکوي نو دلته ما سې ویلو چې ډونر به موږ سره ټچ کوو انټیجن انټیجن موږ د دوه وکړو چې هغه اے دی او د به بی ته موږ انټیجن ته به نه ګورو بلکې د ده انټي باډیز ته به ګورو نو د بی خلاف همیشه کم انټي باډیز په وینه کې اے ای کنه نو چې دا اے دلته راغله نو تاسو ویلو دا به یو بل بیا پرېږدي دا انټي باډیز شکل دسي او دا اوس انټیجن ناغه دا میلا شو نو د دې د وژنې بار بي سي ان یو بل تر غونډې شي ماتيږي به نو مطلب د دې مطلب صفه خبره دا شو چې بلډ ګروپ اے والا بلڈ گروپ بی والا لگی نه شور کوله پرس کا داوس یو کس زم سره اے بی دی یو بل کس ته او دا ور کی اینه چاله اے لا ور کی نو ګوره د اے خلاف کم انټی باډی جوړی لکه د چا چ انټی جین اے دی دا غو په بلډ کې کم انټی باډی بی وای کنه ٹھیک ده تاسو ګوره دا انټی جین دا غو د انټی باډی سم ملاو شو دی مطلب دا چې اے بی اے لا نه شور کوله لکه بل پرس کا دا کس زم سره ډونر دی او د بلډ گروپ بی دی او دا زموږ سره ریسیپینټ د بلډ ګروپ اے بی دی څه شی دی اے بی بدل د کې د دې خلاف نو انټي باډي دلته انټي باډي نشته دا ډیپ بی اے لین اور کولی شي دا دی بی اے بی لین اور کولی شي اے ول عمر کولی شي او اول عمر کولی شي وز دا ګور شي آیا اے بی بی لین اور کولی شي کنه شو اور کولی الټا نو ګوري وز دلته کې دا انټیجن بی دی کنه د خلاف په وینه کې کم انټیجن انټي باډي اے چې اے بل انټیجن اچته کنه دا برزي د سم ملاوي کنه مطلب اي بي بي ل بي نه شور کوله بي اي بي ل ور کوله شي هو اي بي بي ل وینه نه شور کوله تر اوس پرس کا د ریکاس ته د بلډ ګروپ او دی او د بلډ ګروپ سمو سره دی بي چې آی دا او بي ل وینه ور کوله شي کنه شور کوله ٹھیک ده دا زمو سره دا کس ته د بلډ ګروپ او دی او د بلډ ګروپ بي دی چې بي دی نو د دی بی د ریسیپینټ انټی باډیز نو دی بی خلاف په وینه کې کم انټیجن انټی باډی بی اے کنه زموږ سره بلډ ګروپ او دی مطلب د من یو دا غم نشته دی انټیجن هم نشته نو دا او ای ل اینور کولای شي دا دی او ای ل اینور کولای شي ولې اوس او دی ای ل اینور ورکړه بی لا ځکه چې دلته کې په دې انټیجن سره شته انټی باډیز دلته ای دی نو انټی باډی ای دی دلته کې په دې بلډ ګروپ په دې بلډ کې په آر بي سي باندې سره انټیجن نشته نو دا مثلا نشي کولای اوس د دې لګ ریورس وایم چې آیا اے بي سوري بي او لین ورکول شي کنه شو ورکول نه ګوري
دلته کې خدای انټيجين بي بوس کنسيډر کوم دا بي دي او دلته کې د دي او بلډ والا په بلډ کې کم انټيجين انټيجين اي بي دواړه کړه دلته کې انټيجين ام شته او سوري انټي باډي ام شته انټي باډي بي شته او دا بي راي د دي دا بي دي نو دا بي دي سره ميلاو شنو مطلب بیا هم دانش اور کولې ټول خبره دي انټي باډيز او انټيجين.